الله پاک ته د نهمې ذوالحجې یعنې د عرفې د ورځې دا روژه ډېره محبوبه ده. روایت کې دا هم راځي چې د یوې روژې باندې الله تبارک وتعالی د یو کال د روژو ثواب ورکوي. لکه عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنه نه چا تپوس وکړو د عرفې د روژې په باره کې. هغوی فرمایل چې موږ به کله د نبي علیه الصلاة والسلام مبارک سره نبی علیه الصلاة والسلام مبارک به د دې یوې ورځې روژه د یو کال د روژو سره برابر شماروله، یعنی په دې یوې روژه باندې د یو کال د روژو ثواب ملوي. دویم حدیث عایشه رضی الله تعالی عنها نه روایت دی چې فرمایي نبی علیه الصلاة والسلام مبارک فرمایل چې د عرفې یوه ورځ روژه دا د 1000 ورځو د روژو ثواب لري. یا دریم حدیث مبارک چې نبی علیه السلام فرمایي زما امید داره چې الله پاک به د عرفې په یوه ورځ روژې باندې د 2 کالو ګناهونه معاف کړي، یعنی یو تیر شوی یو را روان. نو انشاءالله زمونږ پاکستان دلته کې د عرفې روژه د اتوار په ورځ باندې به راځي. موږ تاسو ټول اهتمام وکړو چې انشاءالله د اتوار په ورځ روژه ونیسو.